لار راز دے تا کم شی دے حفاظت دی مچے اللہ غشتے دن دا سویڈن خلق آغا شی سنگا کم زورے کولے شی نشی کم زورے کولے فدلتا یو نکتنا منگنن آغا تیم قرآن پا قبلم پتا خونو کے زور کو پا پشکال کے غا چے کم دینو خوالے شو او چے کم دینو روان غشتے شو تلاوت دا پارا دا خپل ایمانی قوت دا مضبوطولو دپاره د غیبت د ختمولو دپاره د پنجوخته مونځ د کولو دپاره او مسلمان د محبت د زړونو د ساتلو دپاره دا خو ټول قرآن دی قرآن دی قرآن دی نو چې کله موږ په خپلو عملونو کمزوري شو نو د سویډن خلکو الله کې قرآن باندې فوټبال وکړو الله موږ تاسو ایمان نصیب کا قرآن باندې فوټبال وکړو بیا هغه قرآن راواغشته د اختر پر ورځ باندې او هغه د عوامو دروان دی هغې ته تیلې ورته کړی شو دا یو ځل نه دا به حتر پیرې دوی دا کارونه وکړل خو زما وروڼو خبره واورئ قتل حسین اصل میں قتل یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد رنجی دا سویڈن سڑی دا کما دا حرکت نوی کرے دا دا تبعی دا خپل ذات دا کمینوالی نوی کارا کرے نن بنا مومنان مسلمانان دا جمعی پا مانزک دوم را پاک ذریت نورا خون شلے نن با دو مرزودا چوک مومنانو نو بند کرے دا دا غاغ حرکت دے چی نن من بیال لار عبدالجلال ستر کے قرآن تک رے زن با پنج وقتا منزون سائی شی زمان با کاروبار و روزگار سائی شی زمان با سودی نظام ختم شی زمان با آئیس ختم شی زمان با بلمازه ختم شی زن با بدخلاقه ختم شی زن با دشمنه ختم شی ولی محبت پزرونو که نن دا قرآن را گئی وچه قرآن محبت را گئی نو بیا با دا قرآن دقا حکمونو منه لکی گی خوزا بیا هم در زیاد خفیم پا یو خبر بانده چه کم خلق منگ سملو تلے گلی نی تازو پر ایمانزه کی اوٹی کی تا خیال لی ولد والین نلار دا گمراهانو دا گمراهان اخپل زان پیجنی چی دا منگا یادی دا دی لار را تا خدای محایا ولد والین نلار دا گمراه آمین دوی دا غیر ختمی دو دا پارا منگ لده اگه منز بدل که من تا ولد والین جور که او اغیر از منگ پا اسلامی جامع که داسی خلق پیدا کل چه ولد والینی را تا پا ولد والین بنده بدل که اغیر اقبل بچی بچی حفاظت کول گواری اغیر اقبل لن حفاظت کول گواری چه دا الفاظ دا من زوزی دا خو منگ تا خیری دی دا خو زیگن خلق کت کئی دا خو زمنگ لن کت کئی اغیر منگ تا منز که تبدیلی را وستا دن تا خلق ورس رو منالا دے وطن کے من بلا ولد والین والی تاسو نبا کو مانزه کے مخکی کی گی دا تبدیلی ام دا گره دنمارک ام دا گره سویڈن خلق پورا وستلا چاچه قرآن و سیزو اوی منزم ختم والگواری اوی را اخپل مانبلی سیوا پول مسلمان رکاول گواری و نرستو کی گی تولو آئی الحمدللہ نرستو کی گی الحمدللہ من دا تول اشکان پا قرآن بانده عمل لا او دا سویدن پا کستاق بانده دا توپ و تلو دا پارا را وطلی دی سبحان اللہ خدای من تازو طول ایمانی جذب نصیب کا قرآن سرم اللہ مین نصیب کا دین کدی زیر ازنو پدی یکین سر بزو گیر قرآن وی مخرا ہے وما تاکم الرسول بحضو وما نحاکم انو فانتاو رب وی دا محبوب میں صدر کئی والے و چرا سنا منی پرمائی اگا پریک دے منگا کم واغشتل محبوب چی سرا کری دی اگم لان دکل شیطان چی سوی اگم بان دکل خدای منگ پا قرآن بان ہے مل والا جوڑ کا او کل چی دا قرآن دا مل خواندانو نتاسو آئے چنن دا مرزو پا چوک کے غازیان واللہ ہی چی دا غازیان اڈیر لگ تعداد منافقان اڈیر لے برابر دے سبحان اللہ دا اسلام ثابت کھڑا دا روم بادشاہ روا تا ساڑی 3 لاکھ خلق دی ورسرا خالد بن ولید مخل راگ 36,000 کسان دی ورسرا آغا بادشاہ چراغ ہے او دا مومنان و دا صحاب کرام و دا زارت پچکی ہے ولیدل پیوندون پچھ لگی دلیو زیر رنگ بویو آوات اوئی من بلس دینار در کو پچکی بدر کو ڈوڑے بدر کو تاسو پا قلار شے حالت پر ولید و درامخ کشی انا قوما نشرب و دماغ منگا آغا قوم یو چی منگا وین اس کل خواخو منگا وین اس کو پا مدینہ مدورہ کے خلق ہوئے چی دا رومیان وین اڈے رکھو گلا نو من ننستاز ویلیس کلو لرا غلیو او تاریخ گواده درینی ملاکو لے 35,000 شکست ورکا او خدای مومنان بابا جی سے مبارک سے کم سلور سوا غازیان کشمیر تا بوتنل دا کشمیر بابا جی پا سلور سوا غازیان رو پتا کرده تقریرون او درسون نو سو اشعار ای ورولو کل میدان کی رستو کیگی چی مان لری سوک کل پا مال او سر یقیگی چی مان لری سوک
شمه د دین د محمد رسول الله بللا ور باندې هغه صدقيږي چې ایمان لري سو دی مرزو کې دون خلک دي عادل ته چې ولال دي او سبا وې مګوې چې ایمان نه لري نو تاسو به خپه شه زره ایمان لري خو به غیرت شوی دي ایمانی جذبه خور به کار شوی دي استاد زیرو دي مرشدی نشته دي ځکه نن دی میدان ته قران د ظلم په مقام نه راځي وعمر ذو خلقو تاسو دا قرآن دا سي ظلم مقام مذاكره قدره لنشرا وطلي سرو تن تن مال بمكال قربانه تمارونو بغيرتي سيواشوا والحمد لله چه من پسب تنرانو كرا بلي كاتا تعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون محترم حاضرينو دا احتجاج دا مظاهره كل باكستان كي تحريك لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عاشقان دا سويدن هوا كستاخانو دا دا بيغام ورقاي شي اي كستاخا تا ها كلام بيادبوكا تا دا ها كلام بيزتك شي اخو دا كلام دا بيادبين اولان دي ستا دا ازت خبرم كي هوا خوران وي ولا تصب الذين يدعون من دون الله تا خدا اغي ها باطل خدا ايلو تا ها بينكا نين دو تم بد نوائي تازو ده ها كلام بيادة بكوائي شه ده كلام بيادة بروكا تحرين بعد طالب باري سوار لسارك الاعلان دي تجهنم اعلان کرا دي طالب باري ده حلاكت اعلان کرا دي تدعما ايه چه زده انغيز ده بلاكين طالب باري اعلان کرا دي ولو كنتم في بروك مشيدة که په غټو غټو کلاکارو کښې مې طالبه هلته کښې د ممتاز قادري په شان د غازي امیر چیمش په شان د غازي تنویر قادري په شان همدارنګي د غازي امدین شهید په شان د غازي عبدالقیوم په شان مجاهد پیدا کېږي او ستا سر به د تنې نه جدا کوي خو لیکن وخت لرې نه دی پس یفریکهم الله وهو السمیع العلیم وآخر دعوانا اما درستا پتی شهید کی لاسانی سنما چه دا مشر پا سخت و رز کمی ارمان نگی اصول چی شیدا پا دل بر نگی محمد امینا دا سنا اهل دی جونده پا دا جهان نگی زه تا پل پیرم